بنام و یاد خداوند بزرگ و بلند مرتبه عزیزان بیننده وقت شما بخیر باشه به با برنامه کاوش از تلویزیون ملی افغانستان خوش آمدید من کریم الله ابراهیمی هستم وزارت کار و امور اجتماعی یکی از نهادهای کلیدی در کشور است که مسئولیت های متعدد ایز در زمین های مربوط به نیروهای کار اشتغال تامین اجتماعی و حمایت از گروه های آسیب پذیر جامعه را به عهده دارد این وزارتخانه نقش حیاتی در ثبات اقتصادی و همچنان اجتماعی ایفا می کند. با توجه به تغییرات سریع در بازار کار و نیازهای اجتماعی، وزارت کار باید به طور مداوم سیاستها و برنامه های خود را بروز کند تا بتواند به بهترین نحوی ممکن به نیازهای جامعه پاسخ بدهد. روی همین موضوع و بیشتر از آن صحبت می کنیم. اینجا در استیدو با ما جناب آقای سمیولا ابراهیمی سخنگوی وزارت کار او امور ټولنیسي حسن آقای ابراهیم به برنامه بسیار خوش آمدید رحمت الله نتیجه دروز کانفرانس ملی که در کابل برگزار شد چی بود و با چی نتیجه رسید بسم الله الرحمن الرحیم جناب ابراهیمی صاحب تاسو ته تخنیکی همکاران او تم وه همدارانګه د کاوش پر اولی ترنولیونکو تاسو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتم علیکم السلام د کار او ټولنیزو چارو وزارت چه د هواط په کاچا د کار بازار تنظیم د کار تفتيش د کارګرو د کار فرماتر منځ کې هم غغیره منست کول او د کار اړوند تقنيي اسناد او طرح او تسويد د هغه مسایل چې د کار وټولني زو چار وزارت د کار په برخو کې پر مخ وړي په دې برخې فعالیتونه لري دیوانستان د اسلامي امارات پراته کړه تاسو ته به تر معلوماته چې افغانستان له څلورو څخه زیاتو لسيزه جګړو زپلایو دلته هغه ستونزې موجوده بي شي د دې هیواټ ټولاسو ساته ځانمن کړي او یاننګولي و چې په غو کې د کار بارخړې راځي ومنه شي و د افغانستان د کار د بازار د تنظیم لپاره په هیواټ کې د کاري فرصتونو د رامسته کولو د بیکاری کچې د ټټولو په موخه باندې د کارو ټولنیزو چار وزارت مشرتابه د خپل ټولنیزو شریکانو او اماراتي هویدارو مسولینو چې هغه د کار په برخه کې په یو ډول باندې من سره دخل دی او په همغږي سره د 4 تر سره کوو د کار ټولنیزو چارو وزارت د دوه مسولینو او استاد سره په ګډه مغږي باندې متواتر ناسې دلته چې په اخیره په نتیجه کې پریکړه پدی وشو چې موږ په هیواد کې د کار ملي کانفرنس راوغړو چې د کار د ملي کانفرنس لپاره همدا موخه په هیواد کې د بیکاری کچې رټټول او په عین وخت کې هیوادوالو د هادیګاری فرصتونو برابرولو تر موخه او اهداف لاندې باندې یاد کانفرنس دایر شو چې په دې اماراتي ادارو خصوصي sektor ملي او بین المللي مؤسساتو او نړیوالو سازمانونو مسولینو واستازو په ګډه مغغې باندې په کابل کې د تبور رسول لپاره دایر شاو او د نور په اړه ون ترڅنګ په ورستې کې د مشران او دیواناو ترڅنګ د تعهداتو ترڅنګ د په هیواد کې د 150 وزارتونو او اماراتي ادارو سره د کاري فرصتونو د رماست کول او د کار د غوړه کار ترویج او راه مستقل پو مخ باندې 15 وزارتونو او ادارو سره د همکارۍ حکملیکونه لاسلیک شول چې په هغه کې د یو نیم میلیون څخه زیاتو هیوادوالو ته تر راتلونکو 5 کلونو پورې په مستقیم او غیر مستقیم توګه باندې داسې پروژو ډیزاین او تطبیق او چې په هغه سره به هیوادوالو ته د کار زمينه مسایده شي او دلته به کاري فرصتونه او شغلونه ورته برابر شي چې یو د لا غومده او نتايجو څخه منګبلل شي او په هاینه حال کې د کار ټولنیزو چارو وزارت د یات ملي کانفرنس په پای کې یو پریکړلیک صادر کړ چې په پریکړلیک کې مختلف موارد ته اشاره شو او هغه څه چې د کار د ملي کانفرنس په جریان کې ترسره شي او په یو ډول باندې منګله مختلف اماراتي د ورو خصوصي سکتور په ځانګړي توګه د کار فرمايانو او د کارګرانو له اتحادیو او مسولینو سره توافقات او تفاهمات الله سکړي او اغهي وادوال سره شریک کړل شو. نو سه شد. خو شما از روی موضوع میکانیزم اساسی په خاطر زړزنان فقر او ایجاد کار در کشور خبره کردین. ای میکانیزم چی هست مشخصا؟ په ټوله کې د یوبادي دی پدیده چې په ځنګل توګه منګی ادهونه کوله شیاغه بیکاری ده. <متحدث> او د دغه بیکاری په لومړي سر کې منځمه په تشخيص ته پیژندل دي <متحدث> او روستلاغینه دي هغه عوامل دي چې د کومو عوامل پر اساس باندې د بیکاری کا چ زیاته شوې د جګه شوې او د دې ترڅنګ ورته د حل او سنجول دي داس پالیسی او ستراتیژي غانو طرح کول دي, دي. چې په هغه سره په هیات کې د بیکاری کا چرټټ شو کاري فرصتونه برابر شي د ټول موارد د کار په ملي کانفرنس کې پر بحث وشو هغه موضوعات چې د اماراتي ادارو ترڅنګ د خصوصي سکتور مسولینو هم په دې اړه کې برخه کوي خپل نظریات او وړاندیزونه د لوډل او د دې ترڅنګ یو امدا برخه اغه د پانتون استادانو د علومه اکیډمې غړو آزاد لیکوالانو اقتصادپوهانو له خوا هغه نظریات او په دې اړه باندې د مختلفو عناوینونو لاندې د مقالو وړاندې کول ول د هغو مقاله چه... چې اکثرا چې ډنیز مقاله وی تحقیق مقاله او تر ډیره په بحث او فوکس پدې شوی و چې څنګه په هیات کې د بیکاری کا چې راټیټه شو کاري فرصتونه برابر شي د هغه څو چې د دغو برنامه او مزاات په تعقیب سره داسې یو میکانیزم تر کار لاندې چې پروتلون کې چې حکومت مسایلونه باندي چې د کار په ملي کانفرنس کې تعهدات او ژمنې شوې دي د یو سکرتریات لاره چې هغه بده کار و طول نیز و, چار و وزارت تر مدیریت پر اساس تمام درست پیشنهاداتی که از جانب از اقشار متعدد از جامعه افغانستان که در اینجا اشتراک کرده بود و پیشنهاد ارائه کرده از جمله استاد پهنتون که شما اشاره کردیم حالا این بحث, بحث پیشنهاد یک جای دیگری هست و بخش دیگری این است که این تمام راهکارها پیشنهادهایی که ارائه شده چې ګونه تطبیق میشه او ای درمدته زمونه بسیار کم تطبیق میشه یوک پلان دراس مدتیس باې سالها را دربر بیگیره په <applause> اصل کې د یو ارزیابي کمیټه جوړه شو چې هغه کې د لوړو زده کړو وزارت د علومه اکاډمې غړو په ګډه مخکي باندې یو ارزیابي کمیټه جوړه شو هغه وړاندیزونه او دا غتار هي چې د استادانو د آزاد لیکوالانو په ځنګړي توګه د اقتصادي په هان له خوا د کار ملي کانفرنس لپاره وړاندې شوی په لومړي سر کې <تصفح> دا ارزیا بي شو ارزونه او شو چې کوم والد دي چې په غو باندې پراتونکي کې موږ د هغو پر اساس باندې پالیسي او ستراتیژيانو جوړي مسخه تبيده چې دا په کوتا مودات او میان مودات او دراز مودات کې په درې مختلف پړاونو کې تطبیق لاندې نول کېږي او په دوو موضوعاتو باندې به با کار کې بحث وکړي د دوغو خاکې او مقاله چې په مختلفو برخو کې ایرایشوي دي او دی ارزیابي کمیټه ماغه کامیاب او ارزښتمن ارزو وليدي او په یو ډول باندې توصيه یا مهمه مسولیت د کار ټولنیزو چارو وزارت تر کړه چې دغه موارد باید پرانونه کې تطبیق شي زکه د دې په تطبیق سره د بیکاری کا چرټټیګ کاري فرصتونو برابرېږي دا هغه څه و چې د کار ملي کانفرنس په چاوکاټ کې د کار ټولنیزو چارو وزارت تر څنګه د اکیډيمي کې او چړنی زو بارخه لخوا د کار ملي کانفرنس په دی باندې بډایشه او یو ډول باندې د راتلون کې په خاطر باندې د طرح او د پالیسي او د طرح د ستراتیژيانو د جوړول لپاره د خاکی په باندې موارد وړاندې شو وړاندېره میکانیزم پر دې چې منګه په راتلون کې د دوه تعهداتو او غژمنې چې د کار په ملي کانفرنس کې ترسره شي وي د دوه د تطبیق لپاره چې په تطبیق سره به د اقتصادي پرمختګ ترڅنګ په هیات کې خپله هوادواله ته په ځانګړي تو غځوانانو ته د کار فرصت برابرېږي دغه موارد به د کار ټولنیزو چارو وزارت د کڅنګ چې په قتنامه یا پریکړلیک کې تری یادونه شوې ده چې یو سکرتریات به ایجادېږي چې دغه سکرتریات مديريت به د کار ټولنیزو چارو وزارت پر مخ بیأي او یا سکرتریات به د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزراتي عالی مقام یو معاونیتونه څهخه هر هغه معینات چې مشړتابه لازم بولي د هغوی تر چاته لاندې د هغوی تر نظارت لاندې با با او د هغوی سره په همکارۍ باندې به یع سکرتريات د ټولو وړاندیزونو او پښمیر باندې دا غت تعهدات وړاندیزات او نظریات په بغړه باندې په هواد کې د بیکاری کچ د ټټول په مخه باندې وړاندې و وړاندې مسر خوب دایي کانفرنس وړاندیزو مردوم و اعضای اشتراکونه د یی چې بود کې مهمترین مسله د او به تور آني باید مد نظر گرفته شو هر سری چه سريچه سري تر اقدام شوه کومه وارد بوي شخصه تومره چه په اماراتي وزارتونو او ادارو کې د بحث واړ موضوع او په یو ډول باندې ډير تمرکز پکې ده هغه داوه چې په راتلونکو کې د دې وزارتونو او ادارې بودیجه په داسه تخصیصات په دا داسه ډول باندې ترتیب شي جوړ شي چې هغه په خپل ذات کې د هغه په تطبیق سره او د هغه بودیجه په لګښت سره په هیواد کې کاري فرصتونه زیات شي یعنی کوم پروژې چې د وزارتونو له خوانه د مشرتابه ته تا د تایید لپاره او د بودیجې د اخستلو لپاره ډیزایني کې پاګه کې بزیا ته بار ختم مرکز پدی چې دغه پروژه اشتغال زده او د سر هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابرېږي دا په پولی اداره یو غک په یو غک باندې دغه وړاندیز په درګه کاوه او په د کار ملي کانفرنس کې دغ موارد ضای پرزای بسیار خوب برای تسهیلات بیشتر در زمینه کار و کیفیت کار نیاز است تا نظام کاری به گونه چی شود جوان شود چقدر همین مورد در کنفرانس ملی کار روش بحث شد و تاکید شد داسته بهترم معلومات دا چې نړی ورس تربل دی پیشراف ته پرمختاک په حالت کې یی ترقې په حالت کې دی د افغانان اسلامي امارات پر اتک سره په افغانان کې هم حسداده چې افغانان او افغاني ټولنه یو څا ژوند او آرام پرمختللې ژوند څخه خبر خمنو وسیګې پام دې مو خبراندې مختلف وزارتونو ادارې مشرتابه مسولین شپاورز لګیا دی هله زل کې چې او لاغو ځخد کار ملي کانفرنس دایرولو د کار ملي کانفرنس کې دا یو ارټي احساسي چې موږ د کار د بازار د ارټي مطابق بشري زواکو روزو ای چې دغه تبعه اید چې ځوانان به ووسیږي هغه څوک چې تازه له داکړو څخه فارېږي له پانسنو څخه فارېږي په مختلفو برخو کې مهارتونه ترلاسه کوي دوی په یو ډول باندې یو مسلک فن او حرفت ترلاسه کړي د چاغې کار بازار ته اړتیا لري دغو مواردو باندې کافی بحثونه شويبې او دا یو اړتیا محسوس شويبې چې دې تبعه منګه د پراتونکو کې چې د خپل نصاب تعليمی او تحصيلي نصابونه په داس ډول باندې تنظیم کوči د هغو پرمټ باندې من د کار د بازار د ارتیا او د کار د بازار د مطالعه پر اساس باندې د بشري زواکو روز او ویلرو چاغه په هیات کې د وسنۍ ارتیاو ضرورتونو او دغه د اقتصادي او د ټکنالوژي پر مختګونو ته پکتو سره من بشري زواکو تر ولرو ترڅو دغه دغ بشري زواک څخه د خپل هیات په بیا رغونه کې په جوړونه کې او د صنعتي پرمختاګو صناتی فابریکو په پا پیوړتیا لپاره د بشري ځواک منګا دی وخت بازار د اړتیا مطابق وروزه په دې برخه کې تحصيلي او تعليمي بنسټونو د کار ملي کانفرنس کې تعهدات لودل هوکړل کېنه د کار ټولنې چارو وزارت سره د لودل او پاګو کې ډور تمرکز په دې شوی و چې منګ با د ظرفیتونو د تبلواتیا ورکو ارتقا ورکو او د دو دوی مهارتونه تب په یو ډول باندې پرختیا او انکشاف ورکو چې دا د کار نړیوال سازمان دفتر چې په پا افغانستان کې میشته هغه هم په دغه باره خبان دی یادونه کوله او پرتلونکو کې د کار ټولنیزو چارو وزارت یو برنامه د چمنګه څنګه وټوانيغو به هر هوادونو په ځنګړې توګه د خلیج هوادونو ته د افغان ماهر ده ده او کارګران لپاره د ایزام د پروسی زمينه مسايده کو چالته هم یوازینی اړتیا او ډېر قبلا وجود نه درشي دا خو په دې برخه کې په مختلفو وادونو سره خبري شې وې دی تفاهمات شې وې دی البته دا تر اوسه پوري پیپتدیي بخش کړي او مونږ په دې باندې تاسو نه توانیدلی چې مونږ افغانان به هر هیوادونو ته د کار لپاره په قانوني توګه باندې ایزام کو ویلګو خو په دې وروسته کې د کار ټولنيزو چارو سرپرست وزیر قتر شهي دولت ته دی هغه پر رسمي باندې باندې دیم دغه موخه په خاطر باندې سفر دلته د مختلف لورو سره مسولینو سره لید کات شو او دغه موضوعات باندې بحثونه شو دي چې دا مونږ ته د دې زیره راکې چې مونږ به پنيګدي راتلون کې کې ان شاء الله دغه برخه هم د افغان ماهر کارګران لپاره په قانوني توګه بهر هوا دونه د کار زمينه مسايده شي خو د تاسې لمړنۍ خبر تراظم چې ظرفیت سازي کېږي په ځوانانو باندې پانګه چاونه کوي زمایږه غزاری پی کې او په یو ډول باندې د زبانانو مهارتونو ته پراختیای ورکول کیږي بسیار خوب یو بل څه دی کوم چې بسیار مهمه سه وو بحث د ډیجیټل ډیجیټل سوزی کار ادارات دولتي همچنان برقی سازی حکومت حکومتداری برقی یا الکترونیک ډیجیټال کې مګان او روی دجیټل سوزی کار درې دولت مختلف دولتي هم دې کانفرنس سره بحث شو ترې ټاکید صورت گرفت خوښبختانه لکه څنګه چې تروسم یادونه وکړا چې هو دونه ونړې د پرمختګ پر, پر مح... آه... حالات و حالات کې دی, دی, دی آه... آه... او په ځنګړې توګه د افغانان اسلامي امارات پر اتک سره چیلتاي یو د امن فضا را منست شوې دا یو داسې با مسولیت نظام راغلی دی چې مسولین شپاورز هڅه کوي چې افغانان مرفه هوษา او آرام ژوند ولري نو دا واسه ټکنالوژي او الکترونیکی حکومتداري په یو ډول باندې ارتیا د ورته د افغانستان اسلامي امارات هم په دغه برخه کې کوټلې ګامونه اخیستی دي د کار ټولنيزو چار وزارت په دغه برخه کې هغه د کار جوازونه چې په خوا په کاغزي باندې باندې په ساده شکل باندې هی و ډول و بهرنوي وګړو چې په افغانستان کې د کار مواجد شرایط دي او د کار کې اغوی تور کول کې د خوشبختانه چوس په دې ورسته کې دغه برخه هم الکترونیکی شوه دا او د کار جوازونه ورته په الکترونیکی باندې توزیږي چې پایو لیوخه دا پاسر د وخصره دا 4 تر سره کیو بل د جال څخه مخنیوي ور سره کیږي د فصاد مخنیوي ور سره کیږي او په کل کې د افغانستان د اوسنۍ نظام اغه الکترونیکی برخه کوم سیستمونه به الکترونیکی سازشي په دوو برخو کې کار روان ده او د مخابرات وزارت له مختلف وزارتونو او ادارو سره په دې برخه کې پوره همغږي او همکاري لري چې د مختلفه هغه سیستمونه چې په خوانی ساده شکل باندې په کلاسیک شکل مخکې وڑل کېدل هغه الکترونیکی سازي شو دا سیستمونه جوړ شي چې دا د اوس نظام لپاره د خلکو لپاره د کار د بازار لپاره ورټیاده او, او خوشبختانه په دې برخه کې د مختلف وزارتونو ودارو مسؤولینو کار کړی دا د مسولیتونه تر سره شي خدا با کافی نوي او مخفورلاند به زوین شي سر خب بس از پایان کانفرنس ملي کار ک حدود نسیک به دو هفته مېږه راس پایانش بعد ازو د ام اواخره یمروز که ما او شما درې صحبت میکونیم چقدر حرفه و شغل جدیدانه ایجاد شده دا خو د کار ملي کانفرنس کې چې کوم وړاندیزونه شې او کومه طرح دي پلان لپاره وړاندې شې دا مونږه یادهونه وکړه چې پلان ماحول مان ماحول او بحال کې به تطبیقي او خوشبختانه هغه د بیا رغونې پروژې مونږ تاسو وویل دلته د کار د ملي کانفرنس لپاره دایرې دوڅ خاوروسته د دوغو پروژو پرانستغونډه په مختلفو ولایتونو په مختلفو برخو وزارتونو کې ګورو او دا بیا یو له هغه ا اهداف څخه د هغې کار ملي کانفرنس په دی باندې را څرخېده او کار وکړه دغه موضوعات تر بحث لاندې نیولې او په مختلفو مواردو کې د مختلفو زاویو لور لوخانه نو دا منګو تاسبینو چې په دې ورسته کې د بیا رغونه او نوې پرخټي پروژې تازه پرانستنې کې تر ډېره پوره د کار ملي کانفرنس کې دغه موارد یا چی و او موږ به ان شاء الله پر اتلونکي کې نږدې راتلونکي کې دا ډول برنامه نوري هم ولرو چې د افغانستان د اسلامي امارات د مشرتابل خو ورته ځانګړې په امرنه کې چې اووس چې د غو بیکاری په هیات کې موجوده ده د غو بیکاری کښې در ټیډوله پاره ټول مسولین په یو غاک باندې په گاډم غږی باندې او یو د بلد ملاتړ په حالات کې بدیه حڅه کوي چې د بیکاری کچره ټټه کوې هوا ډول چې د غستون څخه کړي کی د غستون سره رسیدنه وشي البته بیکاری تاسو ته به تر معلوماته چې دا اوس یو نړیواله معزله ګرځېدلې او ډیرې پر مختلې هواډونه هم ور سره شکایت واندي د چ افغانستان تازه جګړو څخه وته لای دا په دغه برخه کې با کافي وخت کافي امکانات او ترتیابې خدای پوانستان اسلامي امارات مشورتا به مسولین په دې حڅه کې دي چې دغه شته امکانات په کټو سره زیات فرصتونه ترلاسه کړي دغه فرصتونه ښه کافي استفاده وسخه بسیار خو بسیار خو مې په قسمت حقوق کارګران د یي اخر چی برنامه جدید برای حقوق کارګران شما تطبیق کړی د افغانستان اسلامي امارات د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان پر اساس باندې ټول هغه قوانين او کړنلارې ترہیو پالیسي چې په وزارتونو کې موجوده دی هغه بیا کتنه روانه ده چې په یو لاغو اهداف څخه د دې بیا کتنې د شرعي نظام مطابق د دوه څېړنه تدقیق ده او د دې ترڅنګ د اوسيني عصر د اوسيني د کار بازار ارتیا او په کتو سره په دوه قوانینو په دوه طرز عملو مقررو کی وخت نه وخت عدالت ارتیا لیدل کی په دې اساس باندې د کار ټولنیزو چارو وزارت د په هیات کې د کارګران د حقوقو څخه د ملاتار لپاره لومړنۍ قانون چې دیاغه بیا کتن تر سره شوی تدقیق به کې شوی د اسلام د دي مبارک دین څخه تخریج ورته شوی ده <applause> داغه قانون دی ادلی محترم وزارت ته سپارل شوی دا د توشې له پاره مونږه شیبیش ماروچی علي قدر علي امیرالمومنین حفظه الله له خوا دا قانون توشې چې په دې سره د کارګران ډېر حقوق هغه حقوق چې په خوا په مالشي وي او هغه تر رسیدنه نه کیده او په وډاول باندې کارګرانو سره ظلم زیاتای کیده د غټول مواردو ته به رسیدنه کیږي البته د افغانستان اسلامي امارات پراته کار د کار ټولنیزو چارو وزارت مفتشین فعال شوی دي په ټول اماراتي ادارو او خصوصي سکتور او هغه شرکتونو کې چې هلته کارګر او کار فرما موجود ده د کارګرانو د حقوق او امتیازاتو او ساتنې په خاطر باندې د کار ټولنیزو چارو وزارت اورو مفتشین زی ځرانкай نظارات کوي په کوم برخو کې چې د کارګرو حقوق پایمال شي او رسیدنه ورته نوي شي هغه ته لومړی لارښوونه کوي چې په دې لارښوونهو هدايات باندې د کار یاد کار فرمايان عمل ونه کړي او بیا د غسرغلو نه تکرار کې قانوني او اصولې مراجعه لخوا سره یو کیسه مسؤلیت او مسؤلیتای شما د تعین و سنجش حقوق په حقوق او داسمس کارګرانو است په چی میزان او په چی حد است از طرف شما تعین شوی دی داغه مختلفه بار خېل لري دی هغه یو وخت په کتو دی هغه یو ظرفیت دی هغه یو دی کار نویته دی هغه یو دی, دی کارګران او تہ تحصیلی او رشتو ته تعلیمي رشتو ته هغه فن او مهارت او مسلک چې دوی کوم لري هغه ته په کاتو سره په زینو موارد کې چې دوی باندې کار دروندې ثقيل وي حالت بیا زیات هغه ورته په نظر کې نو لکيږي په هغه برخو کې چې دوی زله وخت څه زیات کار کوي حالت د اضافه کاری موضوع مطرح کېږي په اضافه اضافه کاری مزد بر ت벌 کلشي او همدارنګه په هغه برخو کې چې حالت په یو ډول باندې دغه شغلونه مزر د صحت لپاره وي د ایمینی

زه خو ب... استفادہ او حفظ صحت او مسایل ترخونه کیږي ہدایت ورت کیږي چې د کارګران دغه برخې ته ځانګړي پاملرنه وشي دا ټول موارد دي چې د کار ټولنیزو چارو وزارت د مفتشینو د تفتیشه د پلاټنې په صورت کې په یو ادارا کې په یو شرکت کې په یو موسسه کې یو یو فابریکا کې څتر سترګو شي دغه برخو ته رسیدنه کیږي په عنوان پرسه اخیر بخشي از شهروندان همواره از نبوده کار او زمينه هاي كار در كشور شاكي هستند چه پيغام بهي افراد دارين شما په هواد كه د بيكارۍ دخه دي لوړتيا اغه مسائل مخکمن غو تاسې په بحث وکاو يا داونه وکړه چې د دوغه عواملو پر اساس پاند دي بيكارۍ کچيږي او عبدکار برخزيان مناشيوا په افغانستان کې د كار د بازار او نړی سیمي گاوند ته په کټو سره په افغانستان کې اوس عملا ډېر کاري فرصتونه موجود دي چې په هاغه تر ډېره پورې د اشخاص او افراد په ځنګړې توګه د کارګران او ماهرتونو او د دوی ظرفیتونو ته په کاتو سره 48 د کګ چې د دوی ماهرتونه زیات شي او په یو ډول باندې افغانان په ځنګړې توګه ځوانان تر نه په دې باندې اکتفا وري کې چې د 5 یا 15 انتخابوي او ما 15 د تحصیلاتو د معیارونو د اصولو پر اساس باندې چلور کولو لپاره تاقېبي او بل اخرې او سنت الله سکینه دغه عمر چلوکاله کافی ډیر عمر دا باید موږ د تحصیلي رشته تر څنګه داسې مهارتونه او مسلکونه چې ووست د کار بازار ته تیالري دا باید منګه تلاسه کو زده کړو تر د هغه پرمټ باندې منګ وکول شو چې د کار په بازار کې په اسانۍ سره د کار بازار ته جذب شو او د کار تختن بسیار تشکر جناب آقای سمی الله ابراهیمی سخنگوی وزارت کار و امور اجتماعی ممنون از به برنامه تشریف اردیم. سلامت باشید خیلی خیلی از شما بیندهای عزیز و گرامی و این ترتیب رسیدیم به پایان برنامه کاوش تا دیدار دیگر خداوند یار و, و نگهدارتون